كلمة الطبخ وتلتاريش وروكرا ك تجديدك مع الزفا ستربو تياريش فهر كلمة الطبخ وتلتاريش وروكرا ك تجديدك مع الزفا ستربو تياريش او سوزبا دسريكو نبزار مع التابو لكي سوز په د سلیکو د بازار باندې قابو ونکی ساز په لمبو کړي که مونږ فنکاري شو یو ګل په چمن کې د خندا نه پاڼې پاڼې لاړو ګل په چمن کې د خندا نه پاڼې پاڼې لاړو ما چې په وسو وسو لاسو باندې یاري شروع کړه او ستا د راتلو خبرې راوړو د راتلو نه مخکې تا در اطلو خبری راولو در اطلو نمخ که در خپل زلف و خوشبویو در غیباری شروع ستا در اطلو خبری راولو در اطلو نمخ که در خپل زلف و خوشبویو در غیباری شروع کنه او تچی بیا سواری او سواری اگه بکی تچی بیا سواری او سوای اگه بکی گی که پا اخلاس به در خانه تابی داری شو تا چه بیا سوای او سوای اگه بکی گی تا تصور دا قیده دا چه تا کلا دا اللہ حکم بنی اللہ تا نزدیکی گی اللہ پا خپل ہوئی چه تبا تا نیش ترا نزدیکی گی وزبا دا حق دا نزدیکی گی نو مزده چه دا غیر اشاره دا چه تا چه بیا سوای او سوای اگه بکی که په اخلاص دې د خالق تابېداري شروع کړه او مالا د مینې نه بغیر بله کیسه نه راتله مالا د مینې نه بغیر بله کیسه نه راتله د کرکې چاره ډېر رقیب ډېر ازاري شروع مالا د مینې نه بغیر بله کیسه نه راتله مالا د مینې نه بغیر بله کیسه نه راتله د کرکې چاره ډېر رقیب ډېر ازاري شروع اوس پکې کار هوښتا اوبه هوښتا سایه هوښتا اوس پکې کار هوښتا اوبه هوښتا سایه هوښتا دی مون د پښتو ژبې په لږو کې خواري شو او ساده ساده خی چې خپل د ژوندانه نه واخلي ساده ساده خی چې خپل د ژوندانه نه واخلي سکون بدروی چې د کله وخیاري شروع او په بوډاتوب کې هم د خپلو په نظر کې یم په بوډاتوب کې هم د خپلو په نظر کې یم په تیر اخر مې د کنټر څوکیداري شروع په بوډاتوب کې هم تاسو دومره په بوډاتوب خوشحاله او عثمان صاحب ته وسو دي اره خوشاله او ګډا ته کې هم د خپل په نظر کې پتیر اخر مې د کډبر سو دي دای شو او بیا د وطن خلق خپل وجود اره را بیا د وطن خلق خپل وجود اره را کاږي زما سینه کې اباسین به قرارش وکړي